بدبخت بچو ټول شپه دا د شاخه تاخه زامن را غونډ کړي او जीते गा प्यार से बोलो जीतेगा प्यार से बोलो زما د مور میړه जीतेगा जरा शौक से बोलो زما د مور پینځم میړه जीतेगा دا د ګډي زامن چې دي په دې قهر ټول شپه وګونه راته یو لوی عذاب جوړ اسراف ستوي او ظالم ملک او ظالم قوم اسراف ستوي اسراف وای دیتا چې پیسې بے ضایع خرچ کړي په دې منبرانو کې یو ولاړ دی مونږ ته جمعات ته درای غوښتي وي دا جمعات کې درای نشته ویلی یو 100 روپے به چنده پکې درکړم دا هغه منبر نن لسنیم لک روپے خالی په پوسټر او بینر او لګولې لسنیم لک روپے او جمعات له 100 روپے چنده ور اسراف ستوي بے ضایع مال خرچ کول رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دریاب په غاړه ناشته اسراف بنه کوي دانن په جمعاتونو کې دا بمبي چې دی ګوره دام لو اسراف دی زمونږ بیړه مړه مونږ هم چرته لا د سړی ځامن یو دا جمعاتونو کې دا بمبي نه دي په یو او 10 د شلو او 10 به خرج کی په یو او 10 بمبرا پریدي کولاو او چې بیا لادا سه شیخ غوندې ورته ناشتي لاس دغه لکه خدای دې خونه چوڑا کا خو خلاصه کا وکړه کہ استنجا تکینی لگیا وی تب وای چې چرته کنده کني که سبلا کوي نه دي خراب شي نو په یو او 10 د شلو او 10 په تبا کی په یو لوټا استنجام کیږي او 10 یو لوټا دا بمبه دا لوی عظیم اسراف ته ستا په دې ټولي جمعه دا ټوله بے ضایع خرچ نو اسراف وای دی ته چې سړی مال بے ضایع خرچ یو سړی تماوي چې اسراف دیته وای ما ته وی چې دا مونږ ګيري مری چې کلو مالګیره چې کله کمه پیسې چې نایله په ګیره کلو ورکه دا اسراف زکه چې ګیره کلولو باندې پیسې زکه نه لګي چې ګیره به پرې دی کنه کله خو به نه نو کومه پیسې چې په ګیره کلولو نایله ورکی دا اسراف نو دا څومره دولت او پیسې تاسو په ملک وګورئ دا ټول اسراف دا نن چې ستا ملک پوسټر چاپ دي چې مونږ به د غربت خاتمه کوو د غربت خاتمه بک غربت خاتمه چې دا چې خدای نه کړه د غربت خاتمه ته نشي د غربت خاتمه به صرف د خدای ذات کوي کته د غربت خاتمه کوله نو تا بنن خپل انتخابی نشان سیکل خپل هونډا کارت کې ګرځي د 13 لک روپو په بنس کې ګرځي او قوم لدی روسه سیکل په نشانه کې اغستې دي چې ورونو که زما وسراغه په دې اسخا سیکل بسوري تاسو خیال راځي ما توستا انتخابی نشان ما زما انتخابی نشان قرآن دے کتاب دے ووٹ ورکه ورکه کینی صرف رخپل بلا تور درس زارک شچی چاله ورکه ورکه ما سکار دې چې زتا ته مينت کوم وزاره بیا د دې خزو